د پاکستان حکومت لومړي وزیر ویلي دی چې کابل د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پی ترشد یو پاکستانی طالبان په پا افغانستان کې خپل بریډون پلانوي او بیا پا په پاکستان کې تر سره کوي خو افغان طالبان په دې برخې څووي د عملی دفاع وزارت لوی درستیز ویلي دی چې د ټي ټي پی مرکزونه په هکاره په پا پا پاکستان کې دی او پاکستان باید د خپل د نامنوي او د ملامتې پر افغانستان وانه چوي تراوان نه په پا پاکستان کې دغه هوا د پروازانو مرګونی بریدو نه تر سره شوې دي چې پتراتک پا لاسګونه پاکستانی افسران او سرتدي وشل شوې دي اسلام آباد ویل دي چې د دی جوران دی د دی فرڅیکر خپوک دوه کې د عزم استحکام په عملیاتو بودیجه لا پسه زیاتوی او لټي ټي ټي پی او د ټي ټي پی له ملاتړو سره د ټوپک په جبهه خبري کړي د نن شپ په تاو دوه خبرو کې موږ په ډېره مهمه پښتنو باندې تمرکز کوو یو دشي پاکستان ولید خپل نوم نه ول په افغانستان ته ګوتني سي ول دغه هیوا په دې برخه کې خپل شتا اسناد او شواهد د افغانستان حکومت سره او یب ځنګری توګلندریوال سره نه شریکوي ول په پا پاکستان کې دا سه د تاریخ والی یو مرګونی چپا را مېسته شوه سلامونه زطوند لري دونکو سړی بشي تاسو ته د خبري غوري زموږ نيازایم بده بس کې تاسو درې قدرمن میلمانه په مرکزی سټډیو کې یو ځای شوو دي په هندو استاد جاوید مومند صاحب د ساسي چور شون کوي سید اکبر سیال وردک شيبو دي ساسي چور بل افغان شون کوي حمید الله او تاک صاحب تاسو ټول سليم شئ په خير اوسه مومند صاحب به متصر په الکو خان ټي ټي بي د ني پاکستاني طالبان پاکستان په پا خاور کې بریدو کې یغه هم پر پاکستانیو پوزیانو او سرتیرو باندې بیا د ملامتې ګوتې افان صنعت نیول کېږي دا سټول یو سیاسي منځکټه بسم الله الرحمن الرحیم نیاز سب سلامونه تاسو ته قدر منو مېلملو تاودرنو لیدونکو تاورند کوم د افغانستان د 15 سالوخ تقریبا 500 کاله ک شالله جګړه ناوري نو بحران ته چمون ګورو یو لوی دلیل او لوی علت چې هغه هغه مونږ ګوندیانول په بادبختانه از مون غونډیان د افغانستان په پرمختګ کې د افغانستان په آبادی کې هیڅ کله وخت خپل ګټه ندی لټولې بلکې د افغانستان په ویجاړی کې د افغانستان په بربادي کې په بل اخر د افغانستان پور سپاټی کې دوه کې دوی د خپل ګټه لټولې نو هغه ګټه د دوی کوم ستراتیژي چې د افغانان کی په هر ډول چې وی غوړي چې په افغانستان کې تر لاسه کړی او افغانستان نه پرېږدچو سولي یو ټیکاو او یو ثبات خو لارش اوس وخت کې تاسو ګوري د پاکستان کومه مسله چي دا هغه ټول ته خاره معلوم ده چې پاکستان تقریبا 2 دري او 1 کال دی تاریخ کېږي لغنه راپدي حکومتونو د پاکستان د جوړیدو نه راپدي خو چې دوی تکلا را څډول تکلا را ودی افغانستان پر وړاندې او د نورو غونډیان پر وړاندې ټول تخرا ده او هغه څه چې کرلی هغه وسریبي ځکه چې کرلی هغه څه چې هغه په غونډیان کې غشتل چې یو شار جوړ کی جګړه جوړ کی بدبختی را منسکی نفاق را منسکین تاسو کور چغه په پا خپل په پا پاکستان کې د ور بلشویدای دا غوور زه فکر کوم چې چا بل کړی باید هغه بیرته خاموش هم کړي هغه افغانستان نسی خاموش ولای چې افغانستان باندې دا پر اچوي ځکه افغانستان په دې کې هیڅ خېلمنده او نه افغانستان د ګوندوی او لپاره د تاریخ په لړ کې نه د افغانستان داسی یو هیواد چې په غونډوي باندې حمله کړی وي یا یړغلې کړی وي یا نور ستونزې زګولي بلکې دا غونډې چې د افغانستان لپاره ستونزې جوړ کړي وخت چې ستونزې جوړ کړي ووري بلکې د وسنو د دې مړکې دلو کې دوی په خپل ګرام دی او دوی ناتوان دي نشکوالې چې دا مړکې زکه وس دوی غوړي چې په افغانستان باندې دغه څه تورونه پوری کړي او یو ډول نړیوال توخی چې دوی بیا هم دغه بار خکی د تروریسم پر وړاندې مبارزه کې خو افغانان د چنده مسایلو تلمن وینو دی غوړ چې امتیاس تر لاسه کړی مراست تر لاسه کړی زکه پاکستان ته سمونده چې خپل اقتصادي بحران کې بحران کې د نوورین کې او بل مسله دا چې پاکستان خو ډیر پاوز لري او داتوم چې ختم نه ده ډیر زیات ز فکر کومه معقولانه خبره نه ده چې افغانان مرسته وغوړي زکه افغانان داسې یو هیواد دی چې نظامی ارخنه اقتصادي ارخنه, ارخنه، سیاسي ارخنه او بحران کې تللای دی نو دی باید پخپله ستونز پخپله حال کی زکه ټول لری وسلې لری پاوز لری هر سلری دوی مشکل ستونز پخپله دا او په کورنی ستونز دا دا کورنی سنزه حال کړی کار ای کاشته پاکستان د افغانستان د څلوي په څلوي کال چې جګړه ودلته مونږ چورته چیغه وهلې چې دا ستونز حل کړی نو تاس یو غونډه یې اسې نو دوی ویلې چې مونږ دا کار نشو کولای دا مسله ساسوده او تاس پخپله حل کړئ نن تاریخ ته بالکل اوستکرا شوای دا مونږه مرتوا یو مونږ په هیڅ لور نه نه دغه افغانستان ډېر جګړې تیر کړې افغانستان افغانان بې ګناه وچل سی وی دی افغانان بدبختي تیر کړې د هيس یو غونډې لپاره موږ نغړو چې بیگناک اسان دی وچل سی پاګه کې بدبختي درمنسسي خوایښ دغه فکر له غونډیان سره وو په د تاریخ په لړ کې اوس موږ وړو چې ا ستونزې د خپل <سؤال> پالکیاو او بل ستراتیژي او پالیسيانو کې د خپل تغییر دراوړي بدلون دراوړي چې ا د خپل منځ په دې پوښو چې دوی هم د افغانستان پر وړاندې یو خنیات لري خلیدي معلومات یې چې دوی بیا هم غواړي چې ستونزې رامن سکه خدا از په دې مفاهیم چې دا جګړه د وسوخل لپاره ډیر وخل لپاره افغانستانه وتی دا نو دوی غواړي په یو ډول د جګړه افغانستان ترور وړځي ورته خو بیا ځلې بګ د افغانان حکومت د پاکستاني طالبانو او بیا د پاکستاني حکومت ترمنځ منځګړیتوب وکړ او یو وربان هم پکې راویسه شو. نن پاکستان لمغ نقطه نه استفاده کوي ټول نړیوال ته چې وینه ناری و هیڅ وای د دوی په امر د ٹی ٹی پی مشر کابل ترغی دوی د سولې مذاکرات لپاره تواشه او وای دغه یو ښکارا ثبوت چې دوی په ٹی ٹی پی باندې نفوذ لري ام لاټړ ته ورکوې په افغانان کې په کابل کې ځای ورکوې فکه کوي چې د د خنیت بیرته افغانان ته په بادو وخته سلامونه نه زه سپ تاسو ته مو من سپ تاسو تک سپ د تاسو برنامه ټول لیدونکو او ريدونکو ته غواړم چې د پاکستان په خانې د خزاني وزیر په خبرو مندي چې په 2009 کې سال مان شاو ویلیو چې کوم مشکلات په داخله د پاکستان کې دی یا لګوانډیان سره یا نړيوالو سره دا ټول زمنګ د دولت دی غلط پالیسیو پر اساس منګ اور سره مواجې سيست و اوس راځو د تاسو د سوال جواب ته ایا ننچه مصر قطر میزبانی دی د حماس کوي غواړي چې په حماس یا فلسطین کې جوړه راشي اي اغوي دا گرم دی چالت سول کوي اي اغوي دی حماس حمایت کوي اي په دې جګړو کې اغوي دخيل خلک دی یو مسله بل په شلکلنه دوره کې افغانستان په 2009 کې چې قطر افغانستان وخونیزره سی اسی دفتر ورک ایا وی غختل چې افغانستان شخړل نړیوالو ائتلافونو سره حل کی ایا په دشل کنه جاګړه کې به خطر مونږ داخل غنیس یعنی دی دوی کم استدلال او کم دلایل چې لږه موضوع نه کوي یا کم تفسیر او تعبیر چې کوي دا یو غلط تفسیر ده غلط تعبیر ده نو کله چې دي دوی په خوانی وزیر دا وایي چې موږ دی غلط فلسوي پر اساس ټول لیستونځ چې نن په داخل کې او په بهر کې موږ ته متوجی دي اغه زمنګه دی دولت دی نو دا په دې معنی نه ده چې دی دوی کم ستونزه په داخل کې دی کنه ټي ټي پی ور سره جنگيږي یا دی ګوندو کومه مساله په داخل کې ده دا یا بلوچستان کې کوم ظلمونه کیږي یا په پښتونخوا کې کوم ظلمونه کیږي په سین کې کی یا نه دا د خپل هغه دی دوی کم تخم چې دی کارلایده دی هغه هغه حاصلات دي چې دوی ور سره لاس وګړي واندي زوایما ٹی ٹی پی د پاکستان داخلي موضوعات داخلي ستونځي دي داخلي مشکلات دي دا هیڅ نه ودی افغانستان حکومت پوری د افغانستان جغرافي پوری اړه نه لري کله چې ٹی ٹی پی خپل فعالیت د خپلو د حقوقو په مقابل کې د خپل د وسایلو تر لاسه کولو په مقابل کې مبارزه شروع کړی هغه وخت کې امارت اسلامي نه وو امارت اسلامي خپل په شل سووي تاسو ورسي د ټی ټی پی تاریخ ته وګورئ چې په کوم تاریخ د جوړسو وایده او په کوم تاریخ د مبارزه دي د پاکستان په پا مقابل کې پیل کړي ده شروع کړي ده نو دا, دا دواړه حرکتونه ډیر سره تفاوتونه لري نو زوایمه هغه داخلي مسایل دي داخلي مسایل به په خپل پاکستان ده. حل کی خو د ترشا نور موضوعات دي چې هغه اغا غوړي غیر خلاص په خیر سلام دوستو مو تک چې د پاکستان کلکړ ډول راشهړي کل وای چې ټي ټي پي تر شاته سوله لاړې کلې الوتکه راضي په ونسان کې بمبارې کوي هیڅ سوال موند چې بلخره دغه گاوندې موږ نه څکوړي بسم الله الرحمن الرحیم نه ځي ستا دواړو قدرمنو ملمنو ته ټلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه نې کې لوړانې کوم د پاکستان مزبر بربروي لید نه د لمړی زلدې او نبوي نه اخر زلدې چې پاکستان ایداوی لري جناب مومن صاحب جناب وردک صاحب د افغانستان ټول ولسم په دی اقیده او په دی اقیده دی په خلاصه په што افغاني لهجه ورتوي تا چې دا څلويش کله په افغانستان کې څه کړل او یادی په خپل مزوکو کې کړل آزاد پښتونستان کې دی کړل او په بلوچستان کې دی کړل کم تو خوم دی کړلي او هغه وسوري به او نور بهمر به دا لو غټسو ول لو دی د غنوم یاره کټسو لو یو دوهم کرځي صاحب جهاني صد خبندي یو پیژندل سوي سیاست مدار وو او دی تاسې به د جهان ټول ټلویزیونان را و سپړی دوه ویش زلي کرځي صاحب سفر او پاکستان ته وکړي مکه او پاکستان مخبل ورور پمام موژن او زما ورور پمام موژن ما په خپل ورور موژن مکه و زما خلاص واخه دوه شپې زله سفرونه وکړل توا درين زله بیا ورته وې چې دا داسې ور دي تا چې بل کړی دی چې کله ستا کور تراورې سې بیا به ته خبرېږي درې سې دا د افغانستان د ولست د ذہن څخنوځي د ډاکټر دا نجيب مرحوم د وخت د داود خان مرحوم د وخت شهید سردار محمد داود خان د دا وخت چې تا د افغانستان خرابۍ ته د لیچ را بړولې وي د هڅ افغان د زړڅ خنوزي تي ټي ټي خو تا جوړ کړو استاد د یو سات ترس د دلته بلوچستان د بلوچستان د ازادۍ غورځنګ هغه چیری دی هغه چا جوړ کړی دی حغه طالب نه وی چې د اوسنی د افغانانستان د اوسنی حکومت د امارات اسلامي سره رابطه یا ارتباط ولري تخپل خبرې خپل په بلوچستان باندې مساخل یعنی د رئیس اسماعیل خان بیا تر گوادر پورې تقریبا داتر زر کیلومتر پورې فاصله ده ز بلاده مالته کډوالو پشپاروسو نقطو کې شپږش ساعت جګړه روان ده هغه چا جوړ کړی دی ختا دا کریلو اکبر بوکټی نواب اکبر بوکټی رئیسانیان او نور نوابان او نور د بلوڅان او مشران ختا وجله شپږ وشتم د اگس د تیر اگس 2014 کال په دغه ورځ چې پرتا املاکی جدا هغه د بوکټی د شهادت ورزده د ساده کور د نه مشکل دی د ساده کور د نه نه ستونزه دی تاسو ما کور خراب ولغسته وسم زمالک افتر سٹاپ اسلام اباد په ایرپورټ اډو کی ولاړ دی زما ټانکونه ستا سره ولاړ دي زما سقلاص الاستا سره ولاړ ده حساب به د افغان عرب چي در سره کی خدا خپل وخت لري اوس چتوایا چی ٹی ٹی پی دلته طالبان دي او دلته د طالبانو او د ټي ټي پی مشر دلته د افغانستان د اوسنی حکومت امارت اسلامي مشرانو زموږ سره کښینه وي بله مشکم سا سره لا سو پر اسلام اباد کښینه سول او ت بیا زما طالب بیا زما حکومت بیا زما افغان څه کئ مولانا پزل رحمان ستا راستلا را سو راستلا ست دی او ست ترجیز لاندې د پېښور اباد کښې ناشته راواله وغستا جنوز واستا ټولرسنۍ یو مې اشمخ کې په رومانڅو ویل په پرلمان کې او په جلسو کې ولې یو مې اش دوه مې شته ورستو دا په بجور بیا مردان ثوابي پلانای وزیرستان ټانگ انګو کوات بونو د رای اسماعیل خان د رغزي خان ملتان دلته به اسلامي امارت لانیځ خدای دی اعلان کړ داغه څو پښتانه وکځمات ویل کړي او زما حکومت ولې وای دا سوال خو تاسو سره مخکی جواب سوي دي اوس دا خو د پاکستان خپل مسایل دي صحیح زت سوایمه افغان ولڅ سوایي اوسنۍ حکومت د افغانستان اوسنۍ چارواکي پرګدی nast د افغانستان د دې پر ساتونه د لاس نه ورکیه دا, دا راغلي راوړی پلاس پر ساتونه د دلاس نه ورکیه 600 وکی مشرانو وزیر صاحبانو چې پر کرسیانو باندې پر چوکي باندې ناسيаст اونه د افغانستان واکمنان یست دا معمولې خبره نه دی چې نه آه... د آه... چې د پښپال کابینه کې نوو شریف شاهباد شریف څو یابل څو یابل څو یابل څو خم د سرګندونی لړی بلې مرز بایت دغه او سنای پرصت چی دا افغانستان دا اوسنی حکومت امارت اسلامي او دا افغانستان د اولسون پلاس کړي دا باید خوشي او داسې مفدلات خبرنکې چې بیا به وخت تیروي ارمن بکوي جناب شيخان صاحبانو جناب مولوي صاحبانو جناب ملا صاحبانو ملا صاحبانو علم صاحبانو ستاسو هر وزیر چې پر سټیج ودرېږي هغه د افغانان پر هر ولس باندې پر مخ باندې څه پیړه ده د دای اسلاقه ډیر ژتمنه به هم د ترګازو تکسب ډیر ژتمنه کور دی ودم مو مصیب څوزلی پاکستانی پوزیانو چارواکو د سرګندونیو کړل چې گوا کی دی یو پاکستانی ژوند نه ټوله افغانان د بهتره ده کله موږ دښمنان هر چیرته وي کبه افغانان کې می ورزو وهوي او باندې بریدو نه کو دا خارم کړ ثابت هم کړ افغانان ترانه نه وته بریدو نه ام کړ مخصه درس باید واخله با درس یو تحول نشي په پاکستان کې روان دی به خپل لپاره خو په بختانه دغه درس نه خلوب مشکل ستونزې د افغانانو <تصفح> امده زوایمه دغه شهباز شریف چېوس دغه لیونی شهباز شریف تاسو <تصفح> به پراسنی کې د خبرې لیدلې دغه نووس شریف ورور دی چې کله ا د ډاکټر نجيب الله نظام سقوط وکړ لمرنای کار چې هو همدا ویل چې ما پارلمان کلا و زموږ لوی لاسرونه همدا و چې ما سلکلنه ورډور د افغانستان لمانځه وی وړه د هغه خلک دي همدا خلک دي چې مجاهدین مجاهدینو ته روزنه ورکوله په پا پا پاکستان کې خو کله چدلته په افغانستان کې راغله ټوټه ټوټه کړې دوی بیا هم د هیل درلودله په افغانستان کې چې اسلامي امارت کې وخت رسیږي نو بیا به مونږ دلته د هندستان به نه پرېګ د نفوذ دلته و کی هندستان سره اړیکی نوی ټي ټي بي به دوی فشار پیراولی او سیاستونه بهراني سیاستونه په زمونږ په واقعي خاغه شکل نه او ناغه بخوانی اوس افغانستان دا ناغه بخوانی خلک پاتې دي چې دوی هرڅه او غاړي هغه په افغانستان باندې منی زه یو شې دا وایم نیازای سه هغه مارګ جووند دی الله لاس کې دی او په دې باندې ټول افغانان پیږي ډېر کسان وشل هم د پاکستان حل تر ډیر پښتنې وشل د اوسم په وشل اوختہ دي تاسو له دې مخکې یو ځوان او هغه په شاهاداتو رسو همدغه س نور په بلوسو کې سالا چولای پدې چې په سلګونو کسان په لارو برکی وژنې خو بیا هم افغانان هغه سچې د دو دو دوی په ذہنیتولو کې دي هغه سچ دو دوی غوړی هغه به تر سره کیځو چې پاکستان مطلق دی افغانانو دښمن دی افغانستان دښمن دی پاکستان هیڅ کله وخت دوست نشي کېدلای شفشف نه شفتالو د دی ديلو لپاره چې پاکستان د تاریخ په لړ کې تاسو وګوري په افغانستان کې هیڅ کله وخت دلته او تاکي یادونه وکړه د کرزي صاحب هغه افغاني حتی د نظامی هغه مشر ته ترغه زای ورغه تر دفتره ورته وزیر وکړ چې راس نوخه کوي اقتصاد برخه کې را سره وکه ټاپی پروژه پروژه د رحمن الله راته سي سي اقتصاد بم جورسې زمو بم جورسې چاغه کارونه کې اسلامي مر سره په هیڅ صورت مشکي نشي تلای نوو اسلامي امارات تم په کار د اتاد درس یادونه وکړه دوی ته هم د قلب په کار دی چې د دې ګوندوی پر وړاندې څو ډول <سؤال> منګو تاسې سیاست غوړه کړو هغه لومړنۍ کار دی چې کورنۍ سیاست مو اصلاح کړو او تک سپ یادونه وکړه زه هم تکراروم زمونږ مفتی صاحبان زمونږ شيخان زمونږ وزیران چې اوس په چاوکي ناز دي صلاحیت او مسؤلیت دوی ته په لاس ورکړلای داسې خبره وي باید داسې خبره داسې له حکمت ډکه خبره وي چې چاغه د افغانان ظلم نه زخمي په نشي دا څنګه چې بیا سبا ورځ بیا مونږ وایو چې دا خو د مونږ پیروټنې وي دا مونږ کاش دا 30% حساب وو دا نن چې زه او تاسو وردا څر دا ټول په دې اختیاستو د افغانان د لیگټ لپاره اختیاستو زیاتره اوس هم لګیا دي په بهر کې ناز دي هغه کسان چې تلل دي نمونه نه اخلم هغه اوس هم لیک چې د طالب لوبي ګراندي اوس را دي طالب لوبي ګراندان دا نه دي د افغانان د لیگټ لوبي ګراندي د افغانان کې جګړه نه غوړي ته خو جګړه غوړي نو خجاجل نن غور مونږ غوي په افغانستان کې ولې بدبختي راوړو خو کجګړه غواړي هغه د ګوندای درته تیار نه واستا زالر سالته درته پیسې بوم درکې نولاربان کې بیا و پافغانستان کې سور ور جوړوي مونکي دلته ناسو دغه کې نو کې چې کوه دغه افغانان مونه زموږ د افغانانو باندې زموږ خوږی منګ به هیڅ چا په لوي توپ نکوم به هیڅ چا ملاتړ نکوم خو خپل د افغانان د ملي ګټو ملاتړم کوم ورته ولاړم نو د دې لپاره ګور تاسو یادونه وکړه درس منګ هیڅ کله وخت نه ده خصه ده دوی ته په کار د چې په افغانان کې لک از شهيد سردار محمد داود خان غون نظام راسته چې په سلیری ساتو کې ټول مارچ کړ چاته د بینظیر بوټو تاسو لور وزیر تر اغلا ورته نو زه وایم دا هیڅ کار وکړي حداقل له درایت څخه له حکمت څخه کور او خلکه دا کومو په دې مطمینه موږ چې افغانستان کې به از ستونزې او جنجالونه جوړوي سلام تاسو ورته سب کله چې امارات وخت ور رسیدل نو دي پاکستان دي را را و و بس بس د پاکستان د استخبارات ریس راغی کابل ته په دې سرنا کې یو قهوې میچ کل چې د اجدغه تسویل مشهور وسو تا متوقعم دا و چې بس کابل به سچ اسناوی او ماغه بکي خو دې وخت پتیردو سره د غاړي کې خرابې شولې خبره جګړو ته لاړه نه خطو ته لاړه ان اختارو او گواکونو ته لاړه شد دې اعلان شو چې دا غسه د کابل راมาย وسشي هغه باورونه چې مخ کې نه پراتو او چي کی طالبان به هر څه چې پاکستان <applause> و یمغه بکی تقریبا مات شو لګه باورونه زه ما په نظر کې چیرته منګه دی افغانانو نظامونو تا افغانانو ته ورسو افغانستان خلک هیڅ کله دینړې دی قدرتونو غلامی نه د قبوله کړي او دا خو پاکستان د چې واو یا کاله کېږي د پدې جغرافي مندي جوړ سوايده خو هغه زم ما په نظر ل یو فرصت نه ګټه پاکستان استخبارات پورته کړو نړی او افغانان ته یو خودل چمنګه په وسنینی نظام کې په طالبانو کې ډیر نفوس لرو زکه موږ دلت راغلو چې افغانستان هغه جغرافیه یان یو بد تصویر هم افغانانو تم نړيواله تاغه چې موږ کولای شو د افغانستان وسنینی نظام نه هغه بهرنی تګلارې به د پاکستان په غفرمایش باندې مخکې ولی امارت اسلامي د وخت په تیرې دو سره ټول نړی ته افغانانو ته ځواب تکړه چې منګه خپل وسنۍ نظام مستقله ده استقلالیت لري هرغه بهرنی تګلارې تعاملات هرڅ چې کو دي خپل په خوخه کوي خپل دي ان نظام په ټوله منډې ده خلکو سره د تعامل کو ولی یو مسالتي دلته ډيره مهمه ده چې پاکستان ولی په پا غوانانو مندي د تورونه پوری کوي د دغه ترشاه د پاکستان غختني چې د باید موږ بربند یو ګوري کچیر تا نظامونو سقوط او کچ په 1992 کې د نجيب نظام سقوط او داخلي جګړې چې رامست تسول یا ټول تجهیزات نظامی چې و پاکستان تر لاسک ووس هم پاکستان غواړي چې په دغه سرګندونه مننه نړی ته وخی چې پاک افغانستان د تروریزم لا تړای دی ولیکه دلته او بلې جګړه راځي هغه څلور شپې ته مليارد ډالر اسلحه چن په افغانستان کې پاتې ده دغه ته سترګې پټی کړ یو مسله بل مسله ګوري چېرته افغانستان کې امني اصولوي سوکالوي او نظام ام په سیاسي حاسياله وسيګام په निजामي حاسياله وسي کم مشترکات کم غصب شي پاکستان افغانستان نکړي دا خو بیا افغانستان غوښتن کې دي دي نو ویره پدې کېد چې د او بل په دا څلوي کلو کې کم مارکیټ چې د تجارت لپاره دی پاکستان د توکو لپاره افغانستان دغه مارکیټ اوس لا سره کړای دا په سوله کې هغه غټي هغه منافع چې په افغانستان کې دی هغه نه تامینيږي بلکې په جګړه کې دوی هغه منافع او غټي تامینيږي بلګوري په دا شلکلنه دوره کې کومغه مرضی مشکلات وي نو که سیاسي مشکلات ته ورسو که اقتصادي مشکلات ته ورسو که تجارتي مشکلات ته ور دا ټول دي پاکستان دي غلط سياساتونو هره کوم سیاست چې د افغانستان په اړه لري ډاکټر 22 د دسي وچې د دوارو نظامونو اړه کې ل یو برسه را تخریب کوړي وداند ته اجازه ته منوردک شه او تک څه مخکې خبر مو هم تکمیل کړه پاکستان څوري ما خپلولیل چی د چړواکي نړیوالو استیجونو کې ویل چی په افغانستان کې د شو نظام راغلی د جن ټولنې تعلیمي نهسته بشره حقونه د پخولو نه سوي د نور هیڅ پګوت وره نغل بس همدغه خبر راپورته کوي دا عمران خان یو ځل ویلي و چې دا یو مشخص له افغانانو فرهنګ د گواکي د مشخص قوم خبرې دي چې با ته افغانستان کې جن ټولنې تابط لرلیسی وای دا که سپال می بو دا پاکستان تو ورک پاکستان دا چې څونو پر ژغیژو ز فکر کوم چې دا دا وخت زیاته پاکستان د افغانستان ټول اولسونو په جندلې دي ام نریوالو په جندلې دي چې پاکستان چې کله ماما د لجنا په نامه څوک را لې انګلستان انګريزانو را واستای دا د افغانستان کډر لسودری د سنه چې شمعمود خان سید رزم او داوت خان په هغه وخت کې ژوند دی او د هغه وخت څخه کچې یغه تاریخ وسپنو نو د دښمنی د هغه وخت څخه د افغانستان سره شروع د شروع د شروع د د بدر چې دغه نقطه دلته جوړ کړه اغز موږ مات په قنداري لاجه درتو يم 1380 کې تشتیدللی یعنی انګلیستان چې په خوا انګريزانو غازي امیر امام الله خان چې خپل ازادي وخت طلب غنانو دغه وخت هغه بادارو د غلامو به ډېدل تراوسه دغه وخت څخه د تدرس بل څوک ورکی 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 تر دغه نن پوري دا, دا سې فکر کوي چې چی... کلچی دغه ډاله یا دغه څوک یا دغه ګوند په طلویان یا د دا دې حزب په طلویان چې هغه امارت اسلامي د طالبانو ګروپ یا ټیم وو دا چې کله په افغانستان کې قدرت تورېږي نو موږ بګولې گلزار سو او هر څه بزموش پلاس کې دي د پيژامي دیغه نمونه ده او په دې وخت کې چې د طالبانو تحریک په اول ځل کې کامیاب وسنو او تاثیر رسنوي وګورې پاکستانيان خپل چغی او بغاروی دنیاوالم په دې شاري د مرهم ولي خان مرهم خبر یو تاسو واورید چې نصر الله بابر ولزب جنرال مشرف او استلمه چې تو لاړسه سا کرزي سپ ته د قناعت ورک چي د ډورن د کرشي مساله حل کینی دا, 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 دا را سره ومه ني پرسمه ته باندې ولما ول چې مشره جنرال سپ لا عمره خون خو تاسو سپورټ کړیو او نصر الله بابر ستا وزیر چقندار ته دی ورواسته وي پښتنه د د پ جبذر توا يم د پ پښتنه په طق... میلمه باندې سرو ورکی پختون د دخ... میلمه د خپل کور نه جوابي کور لاڅ او جره لاڅ چې لا عمر مجاهد د سترخوانه څخستانه سر لا بابر جواب کوي ولکه درزیله د مړیکه د افغانستان څوزا حقیقتا را اشاره فقدي بس ته پاکستانه ولی ما نتیج نه تروسه ولې اسما بچای بچای نه پیژنه ولې دا ویننه نه پیژنه په افغانستان کې هیڅ بچای به د افغانستان تر دایې په شتونستان دیورن او تر خپل حق او حقوق تیر نيسي خو ولي د افغانستان پر وسونه ژتمنولیدونکو ورسره د مخولیدو او د لند دمه ژتمنولیدونکو ورسره توثیق خبري دوام دودو دو خبرو تابع هم خراقوست. بیرونی یو تکس. خو افغانان د جنگ غشتون کې خلق نه دي نو او نه د انسان وجنه ز مش خوشاله د مش مشکر عقیدوی مسلمانان پنجابای مسلمان هم زمورور دي د خط اخو اتم زمورور دي د خط په پا پا پاکستان کې مش وجینه نه دي خوشاله انسان وجنه مو نه ده خوشاله پدی الا ناراض کیږي او هیڅ وخت مخفل ځان ته دغه اختیار نه دی ور کړی چې بل پرخاور تارو زو کو یوازې تې چیز ما پرخاور باندې تارو زو نه کوي او دا چې تا ویل چې نواشریب دا ویل شهباشریب دا ویل دا تل مر تر مر غوندی روشانه ده کله چې مولانا په ځل رحمان دلته راځي زما پر درو خلافت کابل کې ناستې بیا زما پر جنوب باندې زما پر بچانو باندې بحث کې پر شون او روزنه باندې بای د دغه جواب سم وي او د دروازې څخه دا فلسفه وي لکه لويم لا عمر مجاهد چې نصر الله بابر ويستې بای د پهغه جواب باندې فلسفه وي او د خلکو ته دا پکاره ده د شیخ د مولا د عالم د هېڅات افغان اولس نه عقیده درلود نه باید ولري ولي دې د خپلو ګټو د پاره هرڅه کولای شي او هرڅه وکړي اوس مسأله دلته ده چې مش په خپلو کې پر حکومت باندې ځخ کوو نه په سعودین ا د وزارت دفاع ستر درستی سره ناستای او د وزارت دفاع وایي ناستای بله بله خبري کوي ستاسي میډیا هم البته حضور درلودي دا تجهیزاتو په اړه کې د یو سوال پوښتنه جن وکړه یو <متحدث> <متحدث> جورنالیست چاته هواي زواک څومره لري زميني زواک څومره لري خو جواب ډیر معقول او زبیاوایم تاییدوم دا خبره ستاسو سره دا افغان هر بچی اټومبند وي ولی په غیر کې ونیسه حکومت دا افغان ټول اولسونه اټومبند دي په دې شرط کې دی د افغانستان د ولس په خواشه حکومت اوکمداری وکړه دغه د جهان یو طاقت پرشمول د پاکستان پرشمول پاکستان ګوره پاکستان ساده لمسيل مسي پځای کې نه دی لمسایل کلوسي د کلوسي د خمو شورغه هغه خدای نه خاص د مرز د خلک نه چی دغه په الفاظ استعمال کو ډیر متلون په خلو راضي خو په کار نه ده پر پاکستان ایصاب نه ابغان ول اس کړی وو نه ابغان به چی کړی وو د دغز مور تاریخ د درې کسان چې ناسې زبله تر دوی یو څه تقریبا سینوسالمي تقریبا د شپو او پینځو سو کلو په عمر کې چې زما یادېږي پر پاکستانی بچي افغان حساب نه دی کړی سروڅ چې دا زما سیال ده یعنی سیالمنو کله چې مومن سابو ویله دابینزل دا بوتو موروا چې داوت خان ته راولې ژل بوطورا ولې ځل او پرلاسوې ورپریوته شل کاله د پاره بیا ماییده ورسره وکړه خو څلور لس ساته وخت دا وقانون کړو په دې شرط یو ګړی په دې شرط چې تر سیاسرې راغلی زب شل کاله د ډیورن یا آزاد پښتونستان نه یادو ما خو شرط به میداوي د پېښور ماليه به په جلال آباد کې تاویلوي او د کوټه ماليه په ورملکه اقاندار <متحدث> کې تاویلوي موږ به ووکن تحلیل لا درچین ګواکې د تحریک <متحدث> طالبان پاکستان او د افغان طالبان ترمنز د اړيکه ستراتیژیکه ده او سیاسي ده نه پدېمو نو چې ډوره لوري جهادي لوري دی په دې وروستیو کلونو کې په خپلوا کې اړيکې ارتباطات درلودل نو ځان نن به په یو ډول کرشي ٹی ٹی پی مخاړې افغان طالبان ته چې مرسته را سره کوي دوی به سره مرسته کوي البته دا یو تحلیل ده سوله واقعیتونه سره هم بیا سمون خوږي په عمل ده ګر کې هم افغان طالبان د پاکستاني طالبان له لاس نيست او زه د تاهران مې نيازي صاحب چې د 35 سالو کال خو د فتوګانې ورکولي د دوی مولانا د دوی ولما فتوګانې ورکولي په افغانستان کې چې جهات فرض دی خو زه د افغانستان کې اسلامي نظام غي سيد او زه یم او زه یم چې ته د مولانا چې ته د عالم چې ته د شيخ آیا دوی ورتګ نه لري په دنیا ته خو تاسیا موس وګوري په پاکستان کې څو هاله روانده په بلوچستان څو هاله روانده په پښتونخوا څو سال ظلم زور زیاته روان کړای خو جهاد د چی شي پر روان دی خو د ظلم پر روان دی نو چې ورته ظلم وي په تر حالت د خپل بنده کړی د دا وایم چې اوس دې ځای نه نور هوه جهاد دی اوس څو خپل پاره نو دا چې هر گاونډي باندې ورزینو منغي ولا به دا غات توره وکړه غوی سره مو سمکاری وکړو هغه په خپل پوېګه چې سره کوم غوی الټبرېل شي او کامیاب شي او د خپل مبارزه وساتي زه دا وایم وایم دا ګوردلته داونه اوسه د مولانا सैफ الرحمن همیش دلته فتواې مارکړي هرڅه یې کړې دي دلته په افغانستان کې راغې د تعلیم او د علم خبریم کوي زه دوی تداویم چې د افغانستان الحمدلله دومره عقیدتي خلک دي پټمن خورګان خویندلرو ځهار وخت حجاب او دا مسائل مبارزت کوي پا دا ولی په پا پاکستان کې فتوا نور کې چې د اوس په پاکستان کې په پنجاب او لاهور کې د سال روان ده هل تولک ونځي نه تړي خو دا اولې څنګه دی پنجابای د څنګه کې نه ولای دا څنګه په څنګه نزد مختلف نظام ده روان ده یو ورځ تاونه ویل چې په دغه ځای کې خو جهاد روان ده په دغه ځای کې خدا منع ده د خو اسلام کې حرام ده ولی دا کار کوي د سکوتیکونه په اخلاص دي هغه ته فتواګان نور کې دلته شراسي به دلته د دې چې د دې تر څنګه دوی وې څه دا قل 200 یو مشوره ورکې چې تاسو دغه رقمي انصاف جوړ ک چې زر تزر اخلاصي لا نور هم دوی ته خبري کوي چې تاسو خپ کار کړي ده زکه دوی دا وایي چې د افغانستان په ګټه ندي اوس نواز شریف, شریف او شاباز شریف نه ک منګه هرڅه کو هغه خو هغه سي د انګريز بچیان دي ته خو ته مولانا ته خو ديني دایې پر خوره خسته ده تاخد دلتا چی اسلامي هوا د دلتا چی اسلامي او ماده خو په پاکستان کې اسلامي هوا د اسلامي اوماته ما ته یو تکسه مرتشره وکړم ولی دغه فضا باید مو ګور کو چې دغه شرایط راشي دلته د مو په کور کې کینی به مو ته لارې راوخی ولی مو ګور ته د مو مسایل دي مو ګل کو مو سره جوړيګو د تای په څیر څه کوو په کې راځي د دغه رائے افغاني حیرات د دغه شهامت د دغه عقیدتي مسلمانان چې د دې ترڅنګ مونږ علمیت درلودلې آی کاش چې علمیت تا کا شو وای وای پد ا تاریخ کې مونږ وګورو منډي وو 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 چا په هر پرته سو هغه غره کې چې هدف د غتر لاسه کوخار او هغه کار بیا پریګدو نورتا ځان ستړی ستړی کوخار نه سو تر لاسه کولای دلته په افغانستان کې بادبختانه زمونږ تاسو ستړیا مو غاله لید زحمت مو غاله لید خلک چا غزه هدف تر راغلیاسو به هدف له مونږ نه پاتید هر وخت مو دا کار کړی مېرانم کړی تورم کړی حکومت والی کې به پات راغلیاسو ولی پات راغلیاسو د خپل د خلکو غاغنه دا ورېدلای دا ول سره نه څو غوړی اوس د څو نه کیږي چې ممزار ما ټولې ما هر څه چې ما فکر غوړی زغه دربانې عملی کوم هر څه چې له خلینو اوزی هغه دربانې کوم هغه عملکه خداس نه کیږي دا خو مسلمان ميلاد ده د خدا کلون کلون کیږي د اسلام راغله د سلګونه کلون کیږي دا خو هر صدر سره اسلامي برحکمنې نو بیا ول د خلکو راغ نوړي ولې زمينهماسې دغه د خلکو ته چې دوی راسي چاویې درې او یوه کاله تاریخي کې یو مونږ زړګونه کاله تاریخ لري یو ساختګي جغرافیه راستي پاغه جغرافیه باندې هغه کې چې مونږ زړګونه کاله تاریخ لري په هغه باندې هغه خدا زمينه سازي باید مونږ ورته ونه کړو ال ننور پرېګ د چ افغانستان لارځي دي خدای لپاره چې دازل افغانستان بحران خوازي او دازل افغانستان جګړې خوازي نور بيخي د افغانيت له نوم نه به نور شرمېږي چې څومره که و د خدای لپاره خو وم واشل سلو ټاپیا نه منسلو افغانستان مو من برباد کی جغرافیه مو ملاله سوار کړه اوس د ډیوران په سره ما درته وای چې نور نه یادو دا دغه غل یاد ته تومره قربانيانو سره سره چې بیا افغانستان له الله سوار کړو ها افغانستان بحران خوځي لدینه به نور نور ویلای نس ما چې سره ټول خلک په خپله ومنتو چې ورداک سپکداسې اوس غل نه کتر او کپداتې ورو دریو کلنو کې د امارات سیاستونو څومره اسره د پاکستان په پا قضیه کې د ډیوران د فرضی کرخي په اوکټو کې پاکستان سره د سیاستونو ارډیکو راوش راشه وداشه اگر کم دي افغانانو اساساتونو ته پام وشوي ملی منافع او ملی ګټو ته پام وشوي کومګه دا درې کلند مزال چې د امارات اسلامي خپل کړه دا تروسه پوری راسي د قرارسی د لیدام کې د ټول غونډیان په مقابل کې ګور کاغه په سرحد کې جګړه سوی دی تاسو سوی دی افغانانو له خانه ده سوی بلکې مقابل دوري کاغه ایران ده ک پاکستان د دی لوخانه سوی ک تجارتی مسایل ته ورسو هغه زیانونه چې دی افغانستان تجارت ته او تجارانو ته وخته دي د دی لوخانه تورخم بولد او نور لارې د دی لوخانه بندي سوی دی کم زیانونه چې دی افغانستان تجارانو دی افغانستان هغه تر رسیدلې دی دی لوخانه سوی دی او کومه چیرته دی د حجرینو برخې تورسو د امدیل خانه ظلم پی کېږي حقونه اخیستل د زموږ یو بونیس نا... دی د افغانستان افغانستان وسنني نظام هغه څه کوي چې خپل د واسي پورې لوسي پورو وسي اګه سیاستونه مخکوي چې دا وسنني شرایط ته پکتو ورسره هغه ځکه وسمنګه ذات ستونځه لرو تنا په گاونډي کې مونږه ستونځه تنا نه لرو مونږه لنړیوالو سره ستونځه لرو لغرب سره ستونځه لرو لورپا سره ستونځه مونږه مجبور یو چې د خپل سیاستونه له حکمت او لنرمه کار واخلو د خپل د گاونډیان په مقابل کې ځکه کچیر ته مونږه دې پاکستان په مقابل کې بديل لارمند چې دا شلکلونو کې يا په دري کلونو کې لارم دي تجارت پیدا کړي وای دي سیاست هم پیدا کړي وای دي ماجرت هم پیدا کړي بیا کم فشارونه چې پاکستان د منګ په ماجري نواري د منګ په تجارتونو واري په سیاست خارجی کې واري منکه ولېس له هغه بديل لارې نه مخا راخسته خو متاسفانه منګه تروسه هغه بديل لار په ټوله برخه کې تروسه نه ده پیدا کړي نومارت اسلامي اوس کوشش کوي چې په مختلفو لار کې مرکزی اسياتي دیر توجه وکړي د خپل سیاست د خپل تجارت د خپل اقتصادي اړیکې هغه پروژې چې کولای شي آسیای مرکزی او آسیای میانه یا جنوبي آسیاس سره د افغانستان په وسيله او په واسطتمنې وصل کې په هغه پروشو کار کوي کچیرته دغه پروژې کاسا یا هزار د کدي د دغازونه لیکه دا یا د ابریشمو هغه د کداغه پروژي په واقعيا گاونډي لمن سره پدي منطقه کې تطبیق کی پدي کې هم اقتصادي زمګه اړي کې ور سره سميږي هم निजामي مشتراکت را ومن ترزي ام ګټي مشتراكي کې بيان مونګه اغزه من غاوندې چې کمی نه دی دلته دي هغه امن او تزمين کې چې نور کوشش نکړي چې په افغانستان کې نا امني راهمسته یو مهمه پختنه ده چې څو ټوله افغانان اکثریت افغانان یو حساسیت لري د پاکستان غو سیاسياتو باندې انتقادات لري خوای افغانانو په ټوله کې هغه سیاسي فهمت الله سکرې په ځنګړي توګه بیا حکومت او چارواکو چې پاکستان په پېژني سیاسياتو نه یو پېژني هغه چلند سره او پېژني داسې نه چې بخیر خبره تقابل تلاناسي جګړه او توپ کونه سره واخلو په نارمه کې خو په پیګه چې پک څنځه د ریس د دې څغوري او څنګه افغان څنګه د نایار کی چې د پاکستان حکومت دام کېونه ورسی دي پاکستان له نن څخه وڅ الويخ نه تیرا په دې خا جوړ سوې تقریبا 15 سالويخ کال د افغانستان په داخلي چارو کې دوی لاسوهنه کړې ده خو متاسفانه هغه افغان چې د دوی په مقابل کې حساسیت لري همغه کله چې تیر نظام سقوط سو په تیارو کې لاړ دي همدي هغه کې کی نه ستل خودا په دې معنی دا چې دوی منګه دی پاکستان په پا هغه شوم اهداف من دی په یګو ولی د ځین مجبرتونو پر اساس منګه دی ورټیټر وس نه پیدا کړی چې هغه سیاسي بصیرت منګه تر لاس کړی تر سو منګه ولاس دی خپل هغه ځای چې نن پاکستان زمنګه پر سقوط کې زمنګه افغانستان التزي هغه بدیل لار من دی کړ او افغانستان تر سو چې متحد نسی سره یو نسی او نظام ترسو داس غم پیدا نه کی چې خپل ملت د نظام د چتر لند راتول نه کی ز فکر نه کوم چې دغه ارجمار او داس کڑک کی چې ناخواله چې داله ماینده خير سلام تاسو او تک سپ د پاکستان وزیر ته په کاتو خاطارخ تکرار شوی د پرن په افغانستان کې جګړه ونن په پاکستان کې جګړه د افغانستان کې قرار را کړی دی بای دی وځي و درې ګچکچي وو خوشاله شو چې پاکستان کې سلامونه کنه سنت او غرور ان کتاب غر او غر چې بیا و نه خورځي دقیقن موجبات د 13 16 کو او نوټی کومه مخکمه ویل بیا غواړم چې وایم د پر پلاس راغلی پر سات باید ځای نه شي او د دې څخه ګټه پورته کو پاکستان د افغانستان اولسونو ټولو په جندلې دي چې د جهاد جهادي سلسله او جهاديانو صاحبانو په جندې کې سیاست مداران واغو په جندې کې مولا صاحبانو واغو په جندې او مخکیم په جندې وو سم په جندې وو نو کلاچی نصر الله بابر لوی ملا صاحب محمد عمر مجاهد سرخان څو ګولایم پلاس کده باندې وردی وې دا کشر د خجر وزه په بدو الفاظو باندې نو زه فکر کوم چې دا د حغمل عمر مجاهد د مکتب شاګردان دي او موږ هم بر برویل دي چې د افغان اصل بچان را روان دي او دا خلک د افغان اصل بچان دي پر خپل وطن او پر خپل قاوره باندې یا سر ور کړی او سر ور کوي خو سنگر نور کی لا کاغه جمهوریت کې بعض زنو کسانو به ناری وله ول سر ور کوم سنگر نور کوم خو سنگر دغه سی ولاړو د خپل سر وېسته امریکا تاغه ډالر مال لري مرسر و وړله اوس خبردار ده چې دی حکومت تز مش خواستی چې اورورجان نور باست مولایسه مناسب په یو لاس باندې ټاک نه خېزي او حوازم نور کی په یو ګول وای په سر لیم نه کیزي او ټول زیره ور مولکه چې دا غټي غټي مبارک زیری ول لري په د حکومت کې مولکه خوان کی او داست دا د هیڅ چا په وسم نه د پورا او ټول په یو کې سم باندې الله پاک مختلف انسان پیدا کړی دي مختلف مزاجونه پیدا کړی دي ورسره خو بعض وخت کې دا هغه څه دي چې هوا طاشل غواړي بعض وخت چې زه د امارت اسلامي د جنو مشران او سرګندوین سرګندونی ووینم زما سره دا سوال پیداستي چې آیا دغه شخص دا د دین نظام دوسته ک د دین نظام دشمن آیا دغه شخص په دغه اسلامي نظام خوښ دی یا د دې خبرې دغه اوس وخت چ دی وای چ دی دغه دا سوای د دغه درځو څخه د از موږ د نفاق څخه زما ادب اتفاق دی د دا دغه درس او نفاق څخه ام پاکستان ګټپورته کې ام خارجي دنیا اوس پاکستان اقتصاد په سپر کې زار دا چې پر تا اړه پر ټاپه وی ټاپه لګی تای اشاره ورته وکړه خو چې دوی و چې پلان یې راوستي موږ ورسره کړین ولو خالتو بانک خالي دی ته خبرې څومې چې کیږي د خپل پوج تمخاوي نه دی ورکړي پېښور او اسلام آباد کاربندیز جوړ سوید او سبع د افغانانو وجلو د پارا بیا د خپل باداره څه څه پیسې غواړي دا چا تواي مې د خوبې کې دا نن پرګدی ناس پر سیاسي قدرت ناس د امارات اسلامي مشران توایم راسي 13 دغه 500 کلو څخه 50 لسيزه راسي یوایا و نقطه 15 پینځه راوخلو پینځه پینځه کلمې راوخلو پینځه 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 دا, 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 دا پینځه موز امکه عالم نه و عالم قیمه کابینا نه و بنا قیمه کپو نه و پو قیمه کوم تجربه کاری نه و تجربه کاری راقي هر سره کی مطلب د دې په وازي الفاظو کله <متلاح> چې ملک ولس او حکومت لاس را ورکی بیا به د حکومت کامیاب ډیر ژه ته من <متلاح> په خیر اوسه او تکسب اوکه ولس خپوي بیا به د حکومت خوانوي لکاغه غا... نیم چا غنم یا غدی جرتوبونه رسېږي یعنی سمرت نرسي خپکار مشتدا د چپکور دنن کې ځان مضبوط حکومت د هلس په پاملاتل او هلس د حکومت شاته ډیره زیاتونه پخېږي ورداکسم کې دا بحث امر ټول کوم فکر کوي چې انلارې سکی دی سی افونون پر سکول پکار دی د پاکستان کাজি هم کې و تا قبول تشېک له ټولن به تر ادا د مونږ غوري پر بحث مختلف لارو باندې مختلف عناصر باندې بحث کړای دا اوس زما په نظر د حل لار د چې مونږ په داخل کې مونږ په افغانستان په جغرافي کې څومره اقوام او اقشار دي چې تر سو نظام دوی ته په خدماتو کې عدالت په اقتصاد کې عدالت په سیاست کې عدالت رامنځته نكي او ټول خلک د خپل نظام کې قانون نه ونوي نه فکرنه کوم چې دا ملت د دوی ترخوا ودري کله چې نظام خدمات نسی ارزکوله نظام هیڅ معنا نه لري نو په کار دا چې مونږ ټول افغانان په ځانمنۍ راټول کوو د دوی لپاره د انسجام د یووالي د اتحاد لارومن د کارو کترسو منګه ام په اقتصادي بحران نه راوځو ام سیاسي بحران نه راوځو ام نورو استونز نه راوځو ترسو په د منډی کارو نسی په خپل افغانان مندي زه فکر نه کوم چې منګه مازله یا پاکستان یا نړیوالیه غربیان حلق فکر کوم چې یو ښه چانس پیدا شوی دی او تک چې د دې ستر چانس د پاکستان پر غضب باندې کار د پیران کې ماږي جن جون نه دینړي هم یو بل چې <سؤال> تمصروف ده موګي میدان د بې د سفارتریو و اس ګری پاکستان مساله مونږه د وست کمراپور دی د امریکا د سول انستټیوټ ورکړل 100 استرالین ډالر پاکستان ل غربي بانکونو نه قرضدار ته چې هر پاکستاني 3 3000 نو... ډالر نو... هغه د پورونه د بانکونو نه یعنی هغه داخلي <متحدث> داخلی ستونزې دی پاکستان دی منته دا فرصت هم په نظامی دی کار کې هم په اقتصادي دی کار کې هم د افغانانو د اتحاد دی یوالي لپاره هم د پنګون په ټوله ډګرونو کې منته فرصت ده نو مهمه ده چې نظام په دې مندي پوسې چې منګه د فرصت نه څنګه ګټه پورته کولی س د دې نظام هغه استاد روسي خبر راخلو افغانان ته څه کول فکر کوئ مېرمن نیاز صاحب یو ځینای لار زمونږ او تاسې یوالي ده وحدت ده دی اولی وحدت لپاره باید کار وکړو ورسله غي نمون باید د خپل دولت یو دایمي ثبات خو ویسو دایمي ثبات هغه وخت را باندې کی چې موږ ول سره ګډه جبران سکو ګوري زه د پاکستان د اوس حکومت خبره کی چې موږ په افغانستان کې با عملیات کو دا کو پاکستان نن د 3 کاله معلومو چې څنګه مجاهدین چې 2199 نوم پک دي پاندې پولو سره او د د ایرانم د پاکستانم تر رقم جوابونه ورکره <تصفح> د افغانان چې دی د دوی تاریخ معلوم ده هر څه معلوم دي ما مخکې ادونه وکړه د دې ترڅنګ چې موږ د افغاني غیرات ترڅنګ چې موږ علمیت پیدا کړو نو زه فکر کوم چې دې یو هیواط بم په منذورونه رسیدي ګوري ما کله چویل چې چو په نظامی برخه کې په اقتصادي برخه کې موږ باید پزواکمنتي کار وکړو د ډاکټر نجيب الله د وخت تاسو ګوري هغه تیاری چې دوی تعقیب کړي ډاکټر نجيب الله څو ورته ویلي وای ترسو چې تا وښته نیوی بیرته راونه ګرځي خپل غ پلوټانو ته ویلي د شهید سردار محمد داود خان و خودګوري ګوري د وخت ته چې موږ ځان باید یا والي وحدت کار وکړو ځان باید اقتصادي برخته کار وکړي د خپل بیکاره بیکاری ته کار وکړي محمد صاحب چا د انسان یو د ملت تخریب کوي دوسمه خودسه خپل کيسره پردي نه وي یا والي موږ خپل خراب کړای یاوالای غوړه د سني کیږي چې هر یوه ام پورته شو او چې مونږ افغانان یاوالای غوړو وحدت غوړو یاوالای وحدت لپاره عملی ګامونه په کار دی یاوالای وحدت په سره منسکیږي یو بل منلو باني ځکه دلته افکار مختلف افکار دي په یو کور کې پنځه شپږ نفر ورونه دي خو یو ډول نه بی هر یوه ځان ته جلا فکر لري یا وګوري ډاکټر د بل انجنیر د بل وګوري معلم جوړيږي ا داسې پټول نه کې متنوې فکرونه دي مختلفه فکرونه دي هر یو بل باید د فکر افکار ته احترام ولرو دا خنكيږي او بل ګوره په لوی لاس مونږ باید د نظام د تخریب لپاره کار ونه کو د افغانستان د وجړې لپاره کار ونه کو ځینې وخت زم د خبري چاور مايرانه پات کې هم چې الله دا ولې د یو یو مسله را ما سکیږي ځ پصغړ د وای ما نیازای صاحب خنځې پنتونونه د دې که لري چا پريال با د ژر جر تر ژره نور خلاصي مسلهي حل شي اسلام یو تکميل دين ده الله پاک خپل وعده کوي چې اسلام کامل اسو سور لا سوا کاله مخک دين دین تکميل تکميل سوايده اجماع سنت او اجماع او قياس لرو علماو لرو مشایخ لرو الحمد الله هر څو لرو اوس حق دي الله نومده کپ دې حق وای لوکي قالم وی کامی وی کامه غړی وی که و استاد وی ستوک چې حق نه وایي هغه دی الله په روندې هم په دې دنیا او په دې دنیا غاړې بندې دي ولې نن زین وخت علماء موږ چوپات دي خو ای تاسو هغه څه چې حق ده هغه ځک وایي نو د سله پراناسته حالم کوم دا چې ته دې حق خبره وکي اوس موږ په مفسرین نو ورېدلې دي کله به چې تفسیر کوي منتوب ویل چی په دین کې زمون اساسي مسله ده حق ویلو ده څه دار دا ته حق وای زالم د چولې دی په مظلوم ظلم کی دی هغه ظلم توب نه فرېد دا غسه چې مونته وای لسوي هر یو ځان ساتو ډارېګ دا درد د دل پر د چي هر یو ځان ساتو نه دی افغانستان لپاره ځان مساته دی افغانستان د ګټلو لپاره کار وکي نو افغانستان چې بحران خوځي نو ته چې ځان ساتي بیا ته پاتې کېږه د افغانستان کې خدای کېږي چې خپله مرسته را ناسي هر یو باید مسولیت ادا کو منګ چلن پاتشي واسو دا د حق حق چې پورته کو دا د دل پرزان لپاره اواز نه پورته کو دا د میلیونونو افغانانو غاک دی چې افغانان څه غړیټانه افغانان هغه څه چې شریعت سره مخالفت ده هغه څه چې اسلام سره مخالفت ده نه په تاریخ کې گوhti او نه به و غړی خغصه چې اسلام سره مخونی هغه باید وشي نو ترکه له مونږ ناسې سوچې ز دې امریکا په خلینې کوم ز دې پاکستان په خلینې کوم ز دې ایران په خلینې تد افغان په خلینې وکه سچې درنه افغان غوړی سچې درنه دې تعالیم غوړی هغه کار باید تر سره کړو دا مسولیت د مونږه تاسو ګډ مسولیت دی نه زای صاحب کنن هغه نه پورته کو سبا زه هم وژل کیګم سبا زه هم لمنځه زم سبا زه هم خرګیګم خونن اواز پورته کول سعید چې ریسک بل لري خطر بل لري هر څه به منل کی نن چې پاغه خارج کې ناز دي ځیني کسان دي یمغه غوري او غوی خپل ځان پیژنې هغه اورو مو سوده ناز دي هغه اولادونه اوسم په ترکی کې په خایش نوشکي ناز دي خو زه دغه غریب اولاد لپاره هک پورته کوم چې نن په افغانستان کې ناز ده بے وزګار ناز ده هغه نغوري چې د افغانستان جگړې خلارس یا خو هر څه مسؤونه دي سرمایه مسون اس و هر سه اصول ول نن چې په افغانستان کې پاتې ما مليونو نه پاتې دي د دوی زړه په دی وطن خوګي دي نو چې زړه یې خوګي په وطن مشورانو ته وخت ک چې مشوره ورکې مفت مشوره ده دا خو د جمهوریت مشاورینو نه نه خلک 5 لک افغانۍ واخلی دا مفت مشوره ده خو دا مفت مشوره هم بیا په بدال کې ځین کسانونه زوای ما چې دغه مشوري تاسو یې کامیابی خوړی ک چې ته ومانه چې اونمنه نشي دانه بیا موږ په وړاندې داکسيپ او ټاکسيپټیشنونه ذات مندلونکو توبې خبرې هم فهم دې زوی کې پایټرسي کې تربيته <applause> خلای په ومنه